ستاسو میډیا باندې چې میډیا یو ویډیو چلی دا غینا خلق داسې بل لړخ د غالي لکه داسې یو بل تاثیر دی دی امیر صاحب ښکارا خبره کا منگ پختہ نہیں ہوں منگ پختہ نہیں اڈم پختون نہ دے سر کونہ تشت پختون ہے پیگی کنا او چھے کم کار کے دا واغی سر دونم دا یو بل سر ریر نیز دے دے خبا کے گا مشرا دام دا کیمرے کار دے و غم دا کیمرے کار دے ستا دام فن دے و دا غی دام فن دے خپا کې کې بنا خو منګله سوچ دی مولیان او علما کرام دی زه ته رسول دی چې لکه د خبره چلم نه درځي ته د کمې ادارې والے 400 نیوز اخبار والے او لکه د سوال چلم نه درځي دا خو ډاډه سوال کوي په دې صدقه نشته لکه ډمان وره پښتانه نه دي نه او زخه په فخر د دغه سوچ او د دغه فکر هم خیال یم کوسوک رباب از د کول غواړي خپکهګه ما امیر صاحب زبې ورته خیم کو تاسو په سل زله خپکهګه کوسوک باجه از د کول غواړي خپکهګه ما زبې ورته خیم کو نه تاسو په ټول قام ټول عمر په خودکش دما کو په انتها پسندې د جماعت او د مدرسې په دغه روایتو ساته افسوس چې د کم د وجه زما مذهب شرمېږي زه په دې فخر کوم په دې مخه پکېږه دم پښتون دې زما قرنې کور لقدر ورکړنه